سلام ستړي مشي د بهرنوي چارو پخوانی وزیر محمد حنیف اتمر کندوز کې د تیری اونۍ شوې چاودنه د ټولو اسلامي او انساني اصولو خلاف عمل بللی او یاد بریدی غندلی دی. اتمر پر ټویټر لیکلی چې طالبان دې ځواب ورکړي، اوس طالبان د امنیت مسؤلیت لري او د کندوز پرونۍ چاودنې په اړه د ولس ته ځواب ویونکي اوسي. د کندوز ولایت په خان آباد بندر سیمه کې د تیری ورځې خونړۍ چاودنې قربانیانو ته ډله ییز قبر کیندل شوی دی. افغانستان دننه او یو شمیر بهرنیو هیوادونو هم برید غندلی او تسلیتونه وړاندې کړي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په مشرۍ د اسلامي امارات یو لوړ پوړی پلاوی پرون دوحې ته لاړ. له بلې خوا د امریکا بهرنیو چارو وزارت یو پلاوی هم دوحې ته تللی او ټاکل شوی ده چې نن او سبا خپل منځي ناسته ترسره کړي. مسئولیت یې داعش ډلې پر غاړه واخیست. کندوز کې سیمه ییز چارواکي وایي چې د تېرې ورځې چاودنه کې 50 کسان وژل شوي او تر 100 نور ډېر ټپیان شوي دي. خو له بلې خوا ځینو رسنیو کندوز کې د سرچینو د معلوماتو پر بنسټ لیکلي چې یاده چاودنه کې 100 کسان وژل شوي او تر 200 نور ټپیان دي.